گرانولیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکم چې څنګه کولای شئ تاسو په خپل کمپیوټر کې موجوده سافټویر او یا ډیټا ایمیج ته بدل کړئ داسې ایمیج ته چې دغه ایکسټنشن ISO سی نو د دې حواله دا دی چې کوم سافټویر چې موږ سره په کمپیوټر کې موجود دی که هغه ایمیج ته موږ بدل کړو او دغه ایمیج موږ واخلو نو هغه باندې د وایرس زور نه رسیږي او هغه وایرس نه وهي د مثال په طور باندې که تاسو راشي ما سره په مای کمپیوټر کې دلته ما سره مختلف سافټویر دی دا سافټویر چې تاسو ګورئ اوس ماته ډیر مهم دی روزمره مثلا ماته پکاریږي نو په دې خاطر باندې چې دا زه آینده کې هم ځان سره ولرم نو د ده ایمیج باید ځان سره واخلم ایمیج ما تاسو ته مخکې هم وویل چې ښه والی دا دی چې په هغه باندې د وایرس زور نه رسیږي هغه وایرس نه وهي بیا زه کولی شم هغه ایمیج فایل چې کله ماته ضرورت وي اکسټراکټ یې کړمه نو دغه عادي شکل باندې بیرته بدلیږي او هغه نه زه کولی شم چې هغه سافټویر په خپل کمپیوټر کې انسټال کړم نو د مثال په طور تاسو وګورئ دلته ما سره آفس کې دوه سیټپ دي او یو دوه دېرش بیټه دی او بل څلور شپېته بیټ زه غواړم چې دغه څلور شپېته بیټ ایم ایس آفس 2019 ISO ایمیج واخلم زه دده نو چې وشم کولی آینده کې هغه نه زه استفاده وکړم نو دې دپاره زه څه کوم راځم د الټرا آیسو سافټویر خلاصوم دا هم چې خلاص کړو دې ځینه به تاسو چون دا لوکلي ما سره په کمپیوټر کې موجود دی دې ځینه به تاسو هغه ډرایو انتخاب کړئ او هغه ایمیج بدل تاسو لوکیټ کړئ نو زه راغلم ما سره سافټویر کې د جنرل سافټویر کې دلته ما سره مایکروسافټ آفس او آفس کې دغه سیټپ دی په دغه سیټپ به رایټ کلک کړي او دا به آرټ باندې به کلک وکړي آرټ باندې چې کلک وکړو نو دا سیټپ به مکمل فایلونو سره بره دلته موږ سره آرټ شي چې کله دا تاسو دلته آرټ کړو دغه نه وروسته تاسو کولی شئ د ایمیج واخلئ د ایمیج د اخیستلو طریقه داسې ده چې تاسو به راشئ وبخئ فایل ته به راشئ چې فایل ته راغلی سیوز باندې به کلک وکړئ نو تاسو ایمیج کوم ځای کې اخلئ زه ورته وایم چې په ډیسکټاپ کې د څه په نوم باندې اخلئ تاسو ډیسکټاپ کې زه ورته وایم چې د ده ایمیج اخلم په نوم د ایم ایس آفس 2019 څلور شپېته بیټ سیټپ په نوم باندې زه غواړم چې د ده ISO سټنډرډ ایمیج واخلم دغه نه وروسته زه سیف باندې کلک کوم چې کله مو سیف باندې کلک وکړو نو دا فایلونه به کاپي کیږي ډیسکټاپ ته ایمیج فایل ته او هغه ایمیج ایکسټنشن چې دی هغه به ISO ایکسټنشن وي نو دا دی دوستانو تاسو ګورئ چې تقریبا د دې سیټپ ISO ایمیج واغستل شو فیصدي پوره شوه او دا که زه کلوز کوم تاسو ډیسکټاپ ته راشئ وګورئ دلته ما سره د هماغه سیټپ ایمیج اخیستل شوی دی په نوم د ایم ایس آفس 2019 څلور شپېته بیټ سیټپ او دا سیټپ فارمیټ چې دی ISO دی نو دا په ISO سیټپ کې فارمیټ کې ایمیج واغستل شو دا ایمیج زه کولی شم ټول عمر چې ماته ضرورت شي زه د دنه کولی شم استفاده وکړم او دا ډایرکټ زه هم خلاصولی شم د دن څخه انسټالیشن کولی شم او داسې هم کولی شم چې دې باندې رایټ کلک کړم او دا ایکسټراکټ کړم دلته وګورې لیکلي ایکسټراکټ هیر چې کله په دې باندې کلک کړم د دې په منځ کې چې کوم سافټویر دی کومه ډیټا ده هغه به جدا فولډر کې دلته ماته راځي نو جدا فولډر کې به راځي بیا زه کولی شم چې دغه فولډر څخه په شکل د ریئل عادي سافټویر استفاده وکړم او په کمپیوټر کې انسټال کړم نو که چیرې دا سیټپ مانه ډیلیټ شي یا مثلا وایرس یې موهي هیڅ خبره نشته په دې خاطر باندې چې ما سره هغه اصلي فایل شته دی ISO ایمیج شته را سره زه کولی شم د ده څخه د چې څومره لایته نه هي دفعه دا زه اکسټراکټ کړم او د ده څخه دغه سیټپ استفاده وکړم یعنې هغه سیټپ بل چاته ورکړم خپل په کمپیوټر کې انسټال کړم دایمن تر څو چې ما سره دا پاور ISO ایمیج شته نو تاسو کوشش وکړئ چې کومه مهمه ډیټا تاسو سره په کمپیوټر کې موجوده ده کوم مهم فایلونه تاسو سره په کمپیوټر کې موجود دي د هغوی تاسو ISO ایمیج واخلئ چې هغه ایمیج نه وایرس وهي نه خرابیږي او تر څو چې تاسو واسطه یو تاسو سره کمپیوټر دی او تاسو په کمپیوټر کې هغه پراته تاسو هغه څخه کار اخیستلی شئ او هغه استعمال تاسو وګورئ دا دی هغه دننه چې کوم فایل سیټپ ما سره هغه اکسټراکټ شو دلته راغلی دی زه کولی شم د څخه په عادي شکل باندې استفاده وکړم دا انسټال کوم په خپل کمپیوټر کې که چیرې ضرورت نه وي دا ډیلیټ کړم که وایرس مو هی فرق نه کوي نو دا و دوستانو د الټرا ISO په واسطه باندې د یو سیټپ ISO ایمیج اخیستلو طریقه